الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ تغابن دیکھیں دعا قوال دی. یو قول داده چې د آیت نمبر اول نه تر 14 پورې دا آیتونه مکی دي او بیا 14 آیت نه تر اخره پورې دا مدنی دي. خو اکثریت د مفسرینو دا وایي چې ټول سورت مدنی دي. آیت نمبر اول نه تر 4 پورې خطاب د انسان ته چې تاسو د خدای په توحید عقیده ولې نه ساتئ. آیت نمبر 15 نه تر 10 پورې خطاب د منکرینو ته او د آیت نمبر 19 نه تر اخر پورې خطاب د مومنانو ته. پړم بنای حصہ کې آیت نمبر 1 نه 4 پورې څلور مسلې ذکر کیږي. یو دا چې د ټولو کائناتو خالق الله تعالی دی. دویم دا کائناتو کې حکمتونه دي. دریم دا چې تاسو خپل سټرکچر ته وګورئ، مختلف رنگونو ته وګورئ، مختلف قد او قامت ته وګورئ، ایمان او کفر ته وګورئ. دا ټول ابتلا ده، ټیسټ دی. څلورم دا چې الله ته واپسی دا هغه په هر شی باندې عالم دی. آیت نمبر 15 نه تر 10 پورې یو خبره دا ذکر کړي چې سابقه امتونه زکه تباشو چې د پیغمبرانو تکذیب وکړو. دریم دا چې د آخرت نے انکار کو خو بالعاقبت په عذاب راغی. دریم دا چې اوسم موقع ده کنه یو ډیر لوی نقصان والا روز را روانه ده. د آیت نمبر 11 نه تر اخره پورې یو خبره دا ذکر کیږي چې مصیبت کم یو امراضی د الله طرفنا، لہذا استقامت ملوث کوي، ډس اپوینټډ کیږي ما. دویمه مسله چې ایمان مو راوړل دي نو د اعمالو اصلاح در باندې لازم ده. دریمه مسله چې په ټولو معاملاتو کې په الله باندې توکل او اعتماد ضروری دی. څلورمه مسله چې مال او اولاد یو غټ آزمایش دی. او پنځمه مسله چې هر یو انسان مکلف دی د خپل استطاعت پورې یسبح لله تسبیح وی اللہ تعالی دا پارا آغا مخلوق چی اسمانونو کی دے وما فی الارض آچزما کی دے لہو الملکو دے اللہ تعالی دا پارا اختیار کامل دے وَلَهُ الْحَمْدُ وَدِي اللہ تعالی را پر تصرف کامل تعریف دے وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ او دا اللہ تعالی پار شیبان قدرت لرن کے دے هو الذی اللہ غزاد دے خلقکم چھ پیدا کرے تاسو فمنکم کافرن دے آبازے خلق دے تاسو نا کافران لے ومنکم مومن آبازے تاسو نا مومنان دی واللہ بما تعملون بصیر اللہ تعالیٰ پاغ عمل چھ تاسو کوئی دن کے دے خلق السماوات پیدا کری اللہ تعالیٰ اسمانونا عظمکا بالحق دے اظہار حق دا پارا دوسرے پارا چه حق ظاہر کی وصورکم اصورت و شکل درکڑے تاسولا فاحس مختلف صورتونو فاحسن صورکم خو خیست کڑی دی صورتون استاسو نو دا نوع پا اعتبار دمرا خیست صورت دا بل نوع مخلوق نیشتا لکا دا انسان سے دے. وَإِلَيْهِ الْمَصِيرُ دا اللہ تعالیٰ تواپس دا یعلم ما فی السماوات ہوئیگی اللہ تعالیٰ پاغسے چسمانوں کے دے والارض ازما کے دے ویعلم کوئیگی پاسے بانے تسرونا چی تاسو پٹ کوئے وما تولنونا چی تاسو خکار کوئے واللہ غلیم اللہ تعالیٰ علم دے بذات الصدور پاسے بانے چی سنوں کے دے علم یاتکم آیا ندر آغل تاستان باؤن خبر دا خلقو کفرو چه کافران شو من قبل مخیر دینا فضاقو غسکاوی وبال امریم انجام کارخبل ولهم غضاب علیم دویل پار دردناک عذاب دے. نو انجام کار غسک دنیا کے او آخرت کے ولا دردناک عذاب دے. ذالک بیننو داد دے وجہ انہو کانت تاتیم چراتر دویتا رسولان دوی بالبینات واضح بیانات سرا فقالون دوی بشر آیا انسان یادوننا ہدایت بکئی مونگتا دیوے انسان بمونگتا ہدایت رکھئی پکارے چی فرشتہ وا پکارے چی فرشتہ وا نو پا دے پتا ورتا چی دا پیغمبر پا انسان دے کدہ مونگ دا ترزوئے دے خدا دا ترزوئے پیغمبر نشی کے دے
فکفرون کافران شو وتولوا او مخواړو واستغنى الله ابي پرواش دین الله تعالی والله غنی حمید. ځکه چې تکل الله تعالی سره تعلق نه ساتي نو واستغنى الله الله تعالی وای هو کیرز هغه وای هو کیرز زر باندې سپون والله غنی الله تعالی بے پرواہ دے حمید تعریف نشے دے. زعم الذین گمان کرے تاسو گمان ورته گمان کرے دے آخر کو کہ کافران شوی دے اللہ یبعثو چھ دے با بالکل بیا جوندے نکڑے شی. قل توتوایا او پیغمبرا بلا آو و رب قسم دے پر اقبل بانے لتبعثن چھ تاسو و بیا جوندے کولے شی ثم لتنبعن بیا بتاسو لخبر در کولے شی بما غملتم پاغشے چھ تاسو کم عمل کرے دے وذالک علاللہ یسیر داکار اللہ تعالیٰ تدیر آسان لے. فآمنوا بالله ایمان راڑے اللہ تعالیٰ بانے ورسولی پر رسول دا اللہ بانے والنور اللذی اپاغ نور بانے انزلنا چمون نازل کرے دے این قرآن. واللہ بما تعملون خبیر اللہ تعالیٰ پاشے چتا سو عمل کوئی خبردار دے. یوم یجمعوکم آغا ورز چی اللہ تعالیٰ بجمع کئی تاسو لیوم الجمع پاغا رزد جمع کو کے ذالک یوم التغابن دا دیر لویا دا غبن رزدہ دا کافرانو دا پارا گناہگار دا پارا دیر لویا دا لاس رزدہ غبن سے دوئی لاس دا چی دا دیر گریٹ او بگ لاس رزدہ دا تاوان رزدہ. ومن یؤمن باللہ اسوچ ایمان ساتھی اللہ تعالیٰ بالے ویعمل صالحا عمل کے صالح یکفر عنہ اللہ تعالیٰ بھور جید دوین سیئات گناہن دو ویدخل جنات داخل بکے دے باغنتا چی بیگی بدلان داغی نیرونا ہمیشہ بیدے کی فارے و ذالک الفوز العظیم دا دیر لوے کامیابی دا والذین آکسان چی کفر کرے دے وکذبو بے آیاتنا تکذیب کرے دایتون زمونگا اولائکا اصحاب النار دا عمل کرے دو دی خالدین پیا میں شبی دے کے وبیس المصیر دیر داکار زائد رجوع دا. ما اصحاب من مصیبت ما اصحابا ندر سے دلے سے مصیبت اللہ بیزن اللہ مگر پا اذن دا بٹ with the leaf of Allah subhanahu wa ta'ala. وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللَّهِ اسوچ ایمان ساتھی اللہ تعالیٰ بانے یاد قلبا نو اغا گائیڈ کئی زلخپل to believe in چی مصیبت اند اللہ طرف نرازی راحت اند اللہ طرف نرازی. واللہ بکل شیء علیم اللہ تعالیٰ پار شے بانے عالم دے. واطیع اللہ اطاعت کوئی دا اللہ تعالیٰ واطیع الرسول اطاعت کوئی دا رسول فین تولیتو کتاسو مخوارو فینما خبر دادا غلا رسولنا چپ رسول زمون بانے البلاغ المبین رسول الواضح دی. اللہ تعالیٰ لا الہ نشتر معبود اللہ ہو مگر دغا اللہ دے. وحل اللہ خاص اللہ تعالیٰ بانے فلیتوکل المومنون اعتماد ساتھ مومنان. یا ایوہ الذین آمنوا او ایمان والو ان من ازواجکم تاکیق سر بازے دبی بیان استاسونا و اولادکم استاسو دا اولاد دا غدو ولکم دشمنان استاسو دی پگن بدی ورڑی سڑک ناروا کئی نو زیاد تر چا دا وجہ کئی دخل دا پارا یا چا دا پارا یا اولاد دا پارا من دا ٹوڑ ناروا چکو چا دا پارا کو بس دا اولاد دا پارا خد دا پارا. فاحذرون نو دین الزان محتاط تھے حذر مانا سدا محتاط be careful of them be careful treat them kindly but be careful of them otherwise کوئی کسی نہ ہوتا سوئی ہاں وَإِن تَعْفُوا اکچر تاسو ان تَعْفُوا دا عفو مانا دارا چھ بس دی خبر اورا اگنور کوئی خبر اورا اب اگنور کوئی اکد خزیارا خبر سڑے ہوئی دیڑا کرکتا وَإِن تَعْفُوا اکتاسو عفو مانا دا overlook مانا بس listen and just go ahead صحیح. وَإِن تَعْفُوا وَتَصْفَحُوا وَتَعْصِمُوا مخواڑو وَتَغْفِرُوا ہاں اللہ تعالیٰ فرمائی چی ریٹالیٹ کہو ماں کہ ریٹالیٹ کیا خواب ہوئی نا پا خبرہ خدا خوڑے رموشتل شے دے کنا دے دوباری صحیح پدان پر دما چی ٹول پہ یو غذاب اختی تسنگا ہمیں تو دیر دا سے اخاندل چگینے نا زب دیر بہادر یم نمارا دا خود مقابلہ کی سڑے بہادر ہی نا کوئی بہادر
فإن اللہ غفور رحیم تاکہ سر اللہ تعالی بخون کے مہربان. اللہ تعالی بسی خبر اوروا اور لکوا پسر تیرا کا خبر تو کا پسر تیرا کا ابسی دے خبر سردان انوال کوا ما بس مخواړو باروزا وجدار ډیماند شروع شین سوکا د تصفحو معنا دارا چې مخواړو معنا باروزا د جماعت ته ها کنه صحیح ده. نو بس تصفحو بس باروزا یعنی مخواړو معنا باروزا دا باس ختمي کی نه دا باس الله تعالی فرمایي کوم خبره چې کړه د وتخفرو اغزله پورې منی سا معافقه سوکا معافقه ځکه خل سره رښتینی نه کی کیږي ورسره یورز بکې درده بکې لسره دا عمر ده. والله عنده اجر عظیم الله تعالی پنځ د باندې لوی فإن الله غفور رحیم الله تعالی بخون کې مهربان له خبردار. اموالکم چې مالونه تاسو اولادکم اولاد تاسو فتنه دا ټست ده تاسو شه دا لوی ټست ده دا ټست ده چې په مرګ به خلاصيږي د دې امتحان به خلاصيږي د ژوند نور امتحانونه خو چې خو سره خلاص د سکول امتحان خلاص شي د کالج امتحان خلاص شي د انجینرینګ امتحان خلاص شي خدا اوس په کوم امتحان شي وړل دا راځه والله عنده اجر عظیم الله تعالی پنځ دا غبان لوی اجر ده. فتقوا الله یریک الا تعالی نا مستطاعتم چې سمرستا سو بستا قد ده واسمعوا اور خبر ده الله واطيعوا بكوي وانفقوا خیرات کوي خيرا لانفسکم دا بهتر تاسو د پاره صدقات کوي صدقات سره الله تعالی ګناونه معاف کوي او مصیبتونه دفع کوي. ومن یوق شح نفسه اسوچ بچ گئے شي د بخل طبیعت ددنا فاولئک هم المفلحون دا کسان دی کامیاب دي. ان تقرضوا الله کتاسو قرض ورکوي الله تعالی تقرضا حسنا خيستا قرض نو خيستا قرض دي ته وایي چې ډیماند نه کوي څه کې ډیماند نه کوي بس کله الله غواړي درګه کی یضاعف لكم الله تعالی زیاتی کوي داتا د پارا ويغفر لكم بخن بکیتاستا والله شکور حلیم الله تعالی قبلون کې شکور معنا چې شکر گزار شکر قبلی حلیم ابردبار دے عالم الغیب عالم دے پټو د ښکارو العزیز الحکیم غالب دے او حکمت والا دے. نو موضوعات د صورت یا خلاصه د صورت ابتدا کې دا کہ اللہ تعالیٰ ایک یوم نہیں دریم دا کہ کافران دا ہسٹری نے عبرت ولی ناخلی کافران دا ہسٹری نے عبرت ولی ناخلی او دریم دا کہ مومن کے باید کی استقامت ہوئی صحیح بکی استقامت ہوئی عفو او درگزر بھی عفو او درگزر بھی اور نمبر دریم د انفاق جذبی پکی تو خرچ تو اللہ تعالی. اگر آپ قاضی صاحب کی مزید تفسیر اور بیانات سننا چاہتے ہو تو ٹوڈے لیسن 2 چینل کو سبسکرائب کریں. شکریہ.